د نیوز پریس چینل دونکو سلام ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته د ننګرهار با ټیکټ ولس ولای د امنیت امیر وژل شوې ده د ننګرهار ولایت سیمه ایزو چرواکو تایید کړی ده چې دغه ولایت د با ټیکټ ولس ولای د امنیت امیر په واپیکا کې وژل شوې ده د دوی په وینا عابد بشیر په دې ولسوالۍ کې د یوې شخړې د حل په موخه سیمې ته تللی و چې د شخړې د یوه لوري په ډزو وژل شوی دی دوی وایي چې په دې پیښه کې د عابد بشیر یو ساتونکی ټپي شوی هم دی چارواکو ویلي چې د پیښې لامل معلوم نه دی خو دوی یې د پلټنې لپاره یو پلاوی سیمې ته استولی دی او وروسته به یې په اړه معلومات له رسنیو سره شریک کړي او حقانی وایي ژر به دولتي پوهنتونونه خپل فعالیت پیل کړي د افغانستان اسلامي امارت د لوړو زده کړو وزارت سرپرست مولوي عبدالبقی ویلي چې ژر به دولتي پوهنتونونه په فعالیت پیل وکړي نوموړي نن په کابل کې یوې خبري ناستې ته ویلي چې اوسمهال په هیواد کې څلوېښت دولتي او یو سلو پنځوس خصوصي پوهنتونونه فعالیت لري د حقانی په وینا خصوصي پوهنتونونو د روان لمریز کال د سمبلې میاشتې په پنځلسمه خپل فعالیت پیل کړی دی او درسونه یې دوام لري خو ټینګار کوي چې دولتي پوهنتونونه به هم ژر په فعالیت پیل وکړي نوموړي د دولتي پوهنتونونو د بند پاتې کېدو اصلي دلیل اقتصادي ستونزې بللې دي خو په وینا یې یادې ستونزې به ژر تر ژره حل شي د یادونې ده چې وړاندې تر دې نوموړي د پوهنتونو د بند پاتې کېدو دلیل په ټولګیو کې د نجونو او هلکانو ګډ کېناستل او دغه راز د نوي نصاب جوړېدل بللې وه لیدونکو له غوږنیونه مننه ښه دوسئ